سورة قاف. سورة قاف دا مکی سورت تے او 15 آیتون دی. مصحف کی چکم ترتیب دے آگا اعتبار سر 50 دی او باعتبار دا نازلیدو سلور دیرشم سورت دی. دی مشهور نوم دقه دی سورت قاف. نکی کر اما تا تویلو کر وشو بس زنور قصه بگی پریدی. دی مشهور نوم دقه دی سورت قاف او د دې بل نوم دی سورت قاف والقرآن المجید. د دې یو بل نوم دی سورت الباسقات. مقصد د سورت هغه واضح دی، ایقاظ القلوب الغافله، هغه زړونه را بیدارول چې کم غافل دي. نو په دې صورت کې د الله رب العزت د قدرت نښې دي. په دې کې د پخوانو قومونو تذکرم شوي د هغوی د هلاکت، او په دې کې د مرګ او بیا د راپاڅېدو بحث هم شوی دی. دې چې مقصد هغه د خلکو را بیدارول دي د غفلت نه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قاف والقرآن المجید. قسم دے پا قرآن عزت والا باندے، او دا قسم اللہ رب العزت دا دید پارا خوڑلے دے چی تاسو بخامخا را پورتا کیگئی او اللہ تو مخامخ کیگئی. بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم، بلکہ تعجب کئی دوی دا دینا چی راگئی دوی تا یر ورکون کئی دا دوینا. فقال الكافرون هذا شيء عجیب، نؤوی کافرانو دا یو شی دے ناشنا. سناشنا دی اذا متنا وکننا ترابا، ایا کله چې مړه شو موږ او شو خاورې، یعنی بیا به راواپس کیږو. ذلك رجع بعید، دا واپسي د لرې، دا د عقل نه لرې خبرې دي. دا مطلب نه دی چې وخت پکې ډېر دی، نو هغوی دا لرې عقل یې نه مني. کم سړی چې سرکش او غافل او مني، نو په هغه کې به دی چې لرې د مطلب چې له دې ته وخت شتي. خو دلته دوی وایي لرې ده، معنی ده چې عقل نه لرې د مني نه. قد علمنا ما تنقص الارض منهم، یقینا معلوم دی موږ ته هغه چې کمی ځمکه د دوی نه. د الله سره خو دا علم دی، ځمکه د دوی نه څنګه کمی، یعنی چې د دوی دا بدنونه کله په خاورو کې کېښودی شي که نه، نو څومره ځای خاورې شوی دی، څومره ځای نه دی خاورې شوی. الله وایي موږ سره خو داسې ناشنا علم دی. وعندنا کتاب حفیظ، او زمونږ سره کتاب دی ساتونکی د عملونو، د هر سره دوی لیکلی کېږي. بل کذبوا بالحق لما جاءهم، بلکې دوی دروغجن کو حق لره هر کله چې راغی هغوی ته. فهم فی امر مریج، نو دوی په خبره ګډه وډه کې دي، خپل منځ کې خبره ګډه وډه. حدیث کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم به دا صورت د جمعې په خطبه کې وي، پوره خطبه کې به دا صورت وي. ډېر عظیم الشان صورت دی، نو خطبه به په دې صورت باندې وکړه. افلم ينظروا الى السماء فوقهم،
آیا نو نګوري دوی اسمان ته د پاسه د دوی کیف بنیناها چې څنګه جوړ کړی دی موږ هغه وزیناها او ښایسته کړی مو دی وما لها من فروج او نشتې هغې لره هېڅ چاودونه یعنې کوم رب چې دا کار کړی دی هغه قادر دی چې انسانان راپاسوي والارض مددناها او ځمکه خوره کړې ده موږ هغه والقینا فیها رواسي او اچولي دي موږ په هغې کې پاخه غرونه وانبتنا فیها او رازرغون کړي دي موږ په هغې کې من کل زوج بهیج د هر قسمه بوټي تازه نه قسم بوټي تبصرة د پاره د ښودنې د قدرت خپل د دې دپاره دا کار کړی دویم وذکرا او د نصیحت دپاره لکل عبد منیب د پاره د هر بنده واپس کیدونکي الله ته نصیحت د هر چا دپاره نه دی نصیحت خو ټولو دپاره دی خو فایدهمند د هغه چا دپاره دی چې الله ته واپس کیږي ونزلنا من السماء ماء مبارکا او رالیږلي دي موږ د اسمان نه اوبه برکت والا فانبتنا به جنات نو رازرغون کړي دي موږ په هغې سره باغونه وحب الحصید او داني د هغه فصل چې لو کړی کیږي والنخل باسقات او کجوري اوږدي لها طلع نضید هغې لره غونچکونه دي په یو بل د پاسه رزقا للعباد د پاره د خوراک د بندگانو واحیینا به بلدة میتا او را ژوندې کوو په دې سره ښار مړ په څه سره په اوبو سره کذلک الخروج دغه رنګ راوتل دي د قبرونو نه څنګه چې دا فصل دا ونې دا بوټي د ځمکې نه راوځي نو دغه شان د انسانانو دا راوته دي پخوانو چې تکذیب کړی د انجام یې سو کذبت قبلهم قوم نوح دروغجن ګڼلي پیغمبران مخکې د دوی نه قوم د نوح علیه السلام واصحاب الرس او کوی والو وثمود او ثمودیانو وعاد او عادیانو وفرعون او فرعون واخوان لوط او ورونو د لوط علیه السلام واصحاب الایکه او بنوالو وقوم تبع او قوم د تبع پرون موږ تذکره کړې تبع كل كذب الرسل دي ټولو دروغجن ګڼلي و رسولان فحق وعید نو ثابت شو عذاب زما یعنی په دوی باندې الله وی زما عذاب ثابت شي افعینا بالخلق الاول ای نو ستړي شوي یو موږ په اول پیر پیدایش کولو یعنی دوی دا وایي دا ډېر عجیبه ده وی اول پر الله پیدا کړي و دا منو بیا به م راپاسوي یاره دا نو الله وایي زه ولې د اول پیر پیدایش ستړی کړی بس چې اول پیر مې کړی اصل مسله دا ده چې بل هم فی لبس من خلق جدید بلکې دوی په شک کې دي د نوي پیدایش نه دوی ته مسله چې د هغه د څه نه ده هغه په دویم پیر د راپاسېدو نو ځکه اوس الله رب العزت د خپل علم تذکره کوي چې د الله سره څنګه علم دی ورسره د مرګ بیا د قیامت د ټول دې دپاره یو خو پکې یره ورکول دي چې دا وخت را روان دی او مه کوئ دا سرکشي او دویم دا چې الله وی زه به دا کوم زه په دې قادر یم ولقد خلقنا الانسان او یقینا پیدا کړی دی موږ انسان ونعلم ما توسوس به نفسه او پوهیږو په هغه څه چې وسوسه اچوي ده ته نفس په هغې سره نفس ده ده داسې الله په د انسان پوه دی نفس چې ورته څه وایي په هغې هم پوه دی نو څنګه هغه الله بیا دغه خپل بنده نشي راپاسولی ونحن اقرب الیه من حبل الورید او موږ ډېر نږدې یو ده ته رګ د مرۍ نه ډېر نږدې یو معنه علم احاطه قدرت اورو
او ملائک ته الله بیا موږ سره نږدې نور ذات په اعتبار سره الله په عرش ته پاسي ځکه پسې د ملائکو خبره کوي اذ یتلقى المتلقیان کله چې اخلي دوه اغستونکي دا کرامن کاتبین دي عن الیمین و عن الشمال قعید د ښی طرف او ګس طرف نه ناست دي ما یلفظ من قول نه غورځوي دا انسان هیڅ وینا یا نه کوي هیڅ وینا الا لدیه رقیب عتید مگر د ده سره انتظار کوونکی تیاري دا ډېر د یرې آیت دی ګوره څه چې ته د خولې نه راوباسي نو دا نوټ کېږي او بیا یو وخت را روان دی وجاءت سکرة الموت بالحق او راغله بیهوشي د مرګ په رښتیا سره سکرة الموت زنکدن چې ورته موږ وایو دې ته بیهوشي د مرګ هم ویلی شي نشه د مرګ ورته هم ویلی شي انسان نشه شي دا ډېر سخت حالي والله رب العزت دې دغه وخت موږ ته اسان کړي او دا ګوټ موږ ته پروت دی یو ډېر تریخ ګوټ موږ ته پروت دی ذلک ما کنت منه تحید دا هغه څه دي چې ته به د دې نه تښتېدې ونفخ فی الصور او پوکۍ به وکړی شي په شپېلۍ کې ذلک یوم الوعید دا ورځ د عذاب ده وجاءت كل نفس معها سائق وشهید او را بشي هر نفس چې د هغه سره به راښکودونکی او ګواهي ورکوونکی دوه ملایک به د هر انسان سره راځي یو به یې راکاږي شړي به یې روان کړی به یې ارض محشر ته او دویم به څه دویم به ګواهي ګوره د انسان ته څه ویلی کېږي لقد كنت في غفلة من هذا یقینا خامخا وي ته په غفلت کې د دې نه د دې ورځې نه فکشفنا عنک غطاءک نو لرې کړه موږ ستا نه پړده ستا او دنیا کې چې ستا په سترګو راغلی و د غفلت پړده که فبصرک اليوم حدید نو نظر ستا نن تیز دی نن اینی که نه اینی مطلب دا دی دا راښکودونکی خو یا چې راکاږي دا خو ملائک دی ملک دی دا ګواه څوک دی نو بعض علما وایي چې دا هم په ملایکو کې او چا ویلي چې د انسان دا خپل اندامونه دا هم ګواه دی خو نه دا اولنۍ خبره چې ډېره واضحه وقال قرینه او به وایي ملګری د ده هذا ما لدی عتید دا هغه څه دي چې ما سره دي تیار دا کم یو ملګری دی هغه کم چې د ګواهي دپاره راغلی کم چې د ګواهي دپاره راغلی دی هغه به وایي چې دا عملنامه ده ما سره تیار بعض علما وایي که د دې نه مراد هغه شیطان ملګری شي لیکن چې یو شیطان هم دی که نو هغه به دا وایي چې دا دی و هر وخت ګناه ته تیار ولدین دا اولنی قول واضح ہے القیا فی جہنم غزار کی پا جہنم کی کل کفار عنید ہر کفر کون کے عناد کون کے اللہ برغدوان و ملائکو تو مناع للخیر معتد مریب من کون کے دا خیر زیادے کون کے شک کون کے ہو الذي جعل مع الله الها آخر هغه دی چې ګرځولی دی د الله سره حقدار د بندګۍ بل فالقیاه فی العذاب الشدید نو غزار کوي دی په عذاب سخت کې قال قرینه وبوی ملګری دا اوس هغه شیطان دی شیطان ملګری به څه وایي دا واورئ هغه شیطان چې انسان د هغه په نقش قدم روان وي هغه په آخرت کې دا خبره وکړي د الله په مخ کې قال قرینه ابوی ملګری د ربنا یا رب زما ما اطغیتو ما نه دی ګمراه کړی دی ولکن کان فی ضلال بعید مگر دی و په ګمراهۍ لرې کې په ده کې دا ګمراهي پرته وه دننه لرې کې یعنې د حق نه ډېر لرې تلو
قال الله به ورته وی لا تختصموا لدي جګړې مه کوئ زما په خوا کې وقد قدمت الیکم بالوعید او حال دا چې ما مخکې لیږلي و تاسو ته یره د عذاب ما تاسو یرولي وی نو اوس سره جګړې کوئ ما یبدل القول لدی نشي بدلېدی خبره زما په نیز وما انا بظلام للعبید او نه یم زه هېڅ ظلم کوونکی په بندګانو باندې فیصلې چې وشي بیا نه بدلېږي یوم نقول لجهنم هل امتلأت په هغه ورځ چې موږ به ووایو جهنم ته آیا ډک شوې ته وتقول هل من مزید او هغه به وایي آیا څه زیات شتي داسې سخته ورځ را روانه ده دومره لوی جهنم الله پیدا کړی دی حدیث کې راځي چې رب العالمین به پکې خپل قدم کیږدي څنګه چې د هغه د شان سره ښایي نو بیا به دی چې قط قط بس دی بس دی دومره لوی جهنم ورسره دا ده که حدیث کې راځي چې د هر انسان په جهنم کې هم ځای شته او په جنت کې هم ځای شته هر انسان دا ځای شته هغه بیا د انسان هغه اعمال دی او کوشش دی چې دی کم یو طرف ته تله غواړي وازلفت الجنه او نږدې به کړی شي جنت للمتقین غیر بعید د تقوادارو دپاره چې نه به یې لرې لرې ډېر نه دی یو مطلب یې دا دی بعض علماو یعنی بس چې مړ شوي جنت دی چې مړ شوي جنت دی یا مطلب دا دی چې د ارض محشر نه لرې نه دی الله دې موږ ته نصیب هر چا دپاره نه دی هذا ما توعدون دا هغه څه دي چې وعده کېده تاسو سره لکل اواب حفیظ دپاره د هر توبه ویستونکي ساتنه کوونکي د خپل ځان حفاظت کړی د ګناهونو نه ځان ساتلی د خپل ایمان یې ساتنه کړې ده من خشي الرحمن بالغیب څوک چې یریږي د رحمان نه په حال د نه لیدو کې وجاء بقلب منیب او راغی الله ته په زړه ګرځېدونکي سره ادخلوها بسلام ورننوځئ دې جنت ته په سلامتیا سره ذلک یوم الخلود دا ورځ د همیشوالي ده دا نعمتونه همیشه دي لهم ما یشاءون فیها دوی لره به هغه څه چې دوی غواړي په دغه جنت کې ولدینا مزید او موږ سره زیاتي هم شتي زیاتي کې مراد د الله رب العزت دیدن کول د دې نعمتونو د پاسه الله وایي یو بل دی چې هغه د الله دیدن کول دي اوس الله بیا یری وکم اهلکنا قبلهم من قرن او ډېر تباه کړي دي موږ مخکې د دوی نه قومونه هم اشد منهم بطشا چې هغوی ډېر سخت وو د دوی نه په رانیوو کې یعنې په زور او طاقت کې فنقبوا فی البلاد نو هغوی ګرځېدلي وو په ښارونو کې هل من محیص آیا شته دی ځای د تېښتې یعنې کله چې په هغوی سخته راله نو اواز او چغه د هغوی څه وه دا ولې تاسو په د اخري ورځو کې مړه شوي صرف دوه ورځې بس بیا آخري ورځ خو هم د ختم رسید مازدیګر به ناسته یې لږه صرف 2 ورځې پاتې بیا قصه ختمه او هېڅ به ته نه لګي بیا به نصیب یې وکړی نو چغه به دوی صحیح آیا ځای د تېښتې شتي ان فی ذلک لذکرا یقینا په دې کې خامخا نصیحت دی په څه کې په دې قرآن کې په دې صورت کې په دې خبرو کې نصیحت دی او هر چا دپاره نه لمن کان له قلب دپاره د هغه چا چې زړه لري یعنې زړه ژوندی او القى السمع یا یښودی غوږ واورئ یا یښودی غوږ وهو شهید او دی حاضري بدن خو یشتي حاضري مطلب څه دی ذهني په زړه سره ولقد خلقنا السماوات والارض او یقینا پیدا کړي دي موږ اسمانونه او ځمکه
وما بینهما فی 6 ایام او هغه چې په منځ د دواړو کې دي په اندازه د شپږو ورځو کې وما مسنا من لغوب او نه دی رسېدلی موږ ته هېڅ ستړیوالی چې دې موږ نه یو ستړي کړي نو د انسان پیدا کول څه دي بیا ها د اخرني صورتونه چې کوم دي د دې ټولو موضوع تقریبا یو ده ډېر تفصیل ته پکې ضرورت نه خبره واضحه ده الا که مدني صورتونه منځ کې راځي هغه به لږ تفصیل او وضاحت غواړي فاصبر على ما يقولون نو صبر کوه په هغه خبرو چې دوی یې وایي دوی ګډې وډې وایي ته صبر کوه وسبح بحمد ربک او تسبیح وایه سره د صفتونو د رب ستا قبل طلوع الشمس مخکې د ختو د انور نه وقبل الغروب او مخکې د ډوبېدو نه سحر ماښام شو او مخکې د 5 منځونو نه مخکې همدغه 2 منځونه هغې ته به کوم اشاره وشو ومن اللیل فسبح او د شپې په یو حصه کې نو تسبیح وایه د الله د تهجد امر شی وکړ و ادبار السجود وروستو د سجدې کولو نه د سجدو نه مراد منځونه دي مانځه پسې د الله پاکي بیانوه بیا د آخرت تذکره واستمع او وکېده یعنی توجه دې له ورکه ګوره واستمع یوم ینادي المناد او وکېده هغه ورسته چې اواز به وکړي اواز کوونکې من مکان قریب د ځي نږدې نه لرې نه دی یعنی داسې اواز نه دی چې هغه بعضو ته رسي بعضو ته رسي نه هر یو ته به داسې رارسي لکه د ده په خوا کې چې دغه کسي او هغه څوک دی اسرافیل علیه السلام یوم یسمعون الصیحة بالحق هغه ورځ چې اوري به دوی چغه په رښتیا سره ذلک یوم الخروج دا ورځ د راوتو ده قبرونو نه انا نحن نحیي ونمیت یقینا موږ ژوندي کول او مړه کول کوو و الینا المصیر او خاص موږ ته راګرځېدل دي یوم تشقق الارض عنهم هغه ورځ چې وبچوي ځمکه د دوی نه صراعا تعدي به کوي ټول به په منډه منډه را روان ذلك حشر علينا يسير دا را جمع کول دي په موږ باندې آسان نحن اعلم بما يقولون موږ ښه پوه یو په هغه خبرو چې دوی یې وایي ای پیغمبره موږ غافله نه یو هر څه راته پته ده چې دوی څه وایي وما انت عليهم بجبار او نه ته په دوی باندې زور راوستونکي یعنې ستا دا کار خو نه دی چې ته په خلکو باندې په زوره ایمان راوړي فذکر بالقرآن نو نصیحت کوه په قرآن سره من یخاف وعید هغه چاته چې یریږي د عذاب زمانه ستا کار نصیحت کول دي قرآن بیانوه دا نصیحت نه فایده څوک اخلي من یخاف وعید چې څوک یریږي الله وایي زما د عذاب